ابو سعيد الخدري رضي الله عنه روایت ته چې با صحابه کرام په سفر باندې وتی نو د عربو په یوه قبیله باندې تیر شو. دوی هغوی ته وایي چې موږ له مېلمستیا وکړې، موږ مسافر یو، مېلمستیا راله وکړو. هغوی وایي چې موږ نشو کولی مېلمستیا، هغوی د مېلمستیا نه انکار وکړ. يسروق بعد بسرائيل يا هل فيكم راق تسجد السوق شديد دمتي ولي فإن سيد الحي لدين لدي قبيلتي كم ما شبه سيشيتي سنة يتكي ولا وكره يو كسر كيو يجينا عن آر أو يدا أبو سعيد الخدري بقبله وبس ورد رسول الفاتحين وده شرط وسرولة كمن دم ورواتش وده خشو الله خكو ومن لما دور دورا قدي جزيرا كوي أقول تيواي لي بجيب أسرعي وسرش الله خكو ما هذا ما يلتي أبي مختلف أبي ولا وركو فأوي لو يخبرو كي تي يغمبر صلى الله عليه وسلم تلين يجي لردير مسلم يجي أقول كرقا كاروشو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواد را لیو اللہ تا خبر ذکر کرد ناغو توی ویسی دی کویلو کم سورت تیویلو و تیوی والله ما رقیت الا بفاتحة الكتاب ایل اللہ رسول اپنی اللہ بینی قسمی رسول فاتحین لہو ما بل سورت ملیو و تبس اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسکیشو وما أدراك أنها رقية تاتت سادة قبل أقول يا جدا دم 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 شفات التعجل جدا هو دي خكار وديز كيو فايدرة تذكر كم بورا زمن داخل تشيدي دا عوام دوي تدي مليان وبازو دا بزين كي أتشاولي دا شيء دا دم درو دا تشاول بز دا مليان وكارتي او بیا په مولیانو کې هم د بازو کار دی چې هغوی دا ټیکه اصلي ده، هغه بیا سیدان پکې دي او دا چې پکې پیران دي او دا پکې دي پلانې نصب ولل او دا پلانې نصب ولل د دوی خاص دغه کار دی او دوی چې یو چیف وکړي بس کار شوی لوی تجارت ته مې دونه جوړه شوی ده یو په ملکونو کې خصوصا دا تصوف ولا حضرات چې دي قبل پرس پر پرس دوی خو دی دم دوی نیلو تجارت جوړ کړی غیر شرعي کارونه به کې کوي شرکي الفاظ منتري به کې وایي پردو زنانو سره داسې لول هغوی سره یو ځای کېناسته پردو زنانو ته کته د زینا واقعې به کې راغلي د خلکو نه مالونه په ناروا طریقې سره خوري داسې نورې ډېرې خبرې موږ دا وایو چې او دمشتی و دم مسئله برایش انشاءالله دلتا با دم مسئله تفصیلی نیزی کرکم دمشتی بشریت کنه ایخ پر شروع دی و دیر پارا لازم نده چی در دم بمولی سی بوده چی کور که مور پلار خاون خزا بچه تره ماما کاکا تو دغه چې ورې شي کوز به مرجو سره ماته دا خیلی سره ته دی وو نو باز مشهور زیږی دا دی وو د قران هر څه دی او چی دی چې دې ته سره مضبوطی او یقیني وي د زړه ده الله شفا ورکړي هیڅ صورت نشي ته ګوري سره فارای شي مونږ دغه یو چې ملي سي ته ویل چې په ماده مو چې دا نه راوړي و دې خلکو دا یو سوچ جوړ شوی دی چې دا دم دوی د چې اوسي د ملا او رقایي کار دی او دا غلطه نظرې ده دا غلط سوچ دی. بعض وایي موږ سره په دې کې اجازي روا او بدي کې روي نه شي بر او سره بور غوندې کې مې سوړه کړې وي دا اجازه لرې وکړې ده په هیڅ شي اجازه دې کې اجازې ته څه ضرورت دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټول امت ته اجازه ورکړې ټول امت ته اجازه ورکړې هر چا سره اجازه ده چی دے و قرآن بری دموا چی یا پنور از کار ہوگا دا اجازی ام جازی بری کرا خاص دا مسیح گیم دے علوم بدے
مال إجازة راكولي دوا غلي إجازة دي إجازة تسي سورات ده القرآن دي روايلة دم دمي كبوشي بس ولا من الشفاء ودليل بداية وش أبو سعيد الخدري رضي الله عنه تسأل سخاس إجازة ها بل كيف بس ده إيمان ويقين إن شاء الله بالقرآن كي شفاء جو رأوا لي له سورة فاتحة ونور مسلم الله مسلم الله ها نجدين السفة زيلة رؤية سورة فاتحة شفاء بكينا سورة فاتحة كان لا شفاء رجل